بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. ګران زده کوونکو، الله جل جلاله دې وکړي چې روغ جوړ او خوشحاله اوسئ. ګران زده کوونکو، موږ او تاسو د دوه پیښونو درس پرونی چې نن موږ او تاسو خپل درس د شد پیژندنه ده. شد هغه به زه مکمل تاسو ته وایم. نو ګران زده کوونکو، راځو دې ته چې قرآن کریم کلام د رب العالمین ده. څه شی دی؟ کلام د رب العالمین ده او په محمد صلی الله علیه وسلم باندې نازل شوی د بشر د هدایت لپاره. د شد پیژندنه ده. درس مو څوم دی؟ 21م درس ده او صفحه مو د 40مه ده. ګران زده کوونکو، راځو دې ته چې زه تاسو ته لومړی باید د شد پیژندنه په دې کې باید بعضې نقاط یاد کړو. اول شد وپیژنو چې شد څه شی دی. په ننني درس کې موږ تاسو شد پیژنو، همدارنګه د شد علامه پیژنو، همدارنګه شد څه رقم دی. اصلا شد باید کم رقم اوسي، په بخښنې شد باید څه قسم اوسي، او د شد معنا څه دی؟ یعنی هغه حرف تکرارا دی. یو حرف چې موږ ګورو حرف اصلا تکرار شوی دی، لکه موږ وایو ان. که چېرته موږ تاسو ګورو دا ان په اصل کې ان نو، ان نه، لکن د دې لپاره چې په ژبه باندې سختي راتله، موږ تاسو په خپله ژبه کې چې کله یو شی تلفظ کوو، لکه موږ وایو چې او یا وایو چې الله. که اواز پې ورکو نو الله وایو، الله غلط ده که نه؟ الله نو څه شی وایو؟ الله وایو. لکه په بل هغه کې مثال لرو، موږ وایو چې والله همدا کار شوی ده. نو که والله وایو معنا دا چې دلته لام مشدد ده، اواز به پې سخته و. نو د دې له وجې نه هغه سختوالی به د حرف د صفاتو مطابق اوسي، چې بعضې خلک د صفاتو نه وځي. دا خبره ډېره نه اوږده وم، راځم عملي تاسو ته هغه درس تشریح کوم. نو ګرانو زده کوونکو، موږ په کتاب کې لومړی مثال د ایو لرو. د څه شي؟ د ایو. چې زه دا دوه مثاله زه تاسو ته مکمل غواړم چې وضاحت درکړم. اول د ایو، موږ او تاسو د حروف هجاو څخه اولنی حرف چې هغه الف ده، مخکې مو ویلي، بیا یې هم وایم. الف حرکت نه قبلی، حرکت چې پې راغی همزه به د الف په شکل اوسي، همزه به د الف په شکل. نو ګرانو زده کوونکو، لومړی ورته د زور حرکت ورکوم. څه شي؟ د زور. نو چې کېږي الف زر الف زر او سره یې د کوم حرف سره تړم ګرانو زده کوونکو؟ د یا سره. ګرانو زده کوونکو، دا چې اکثر خل د دې په مغالطه کې واقع دي، د دې په ادا کې په مغالطه کې واقع دي، په خطا کې واقع دي. نو دا به څه رقم وایم؟ الف یا پیش، الف یا زبر ای. په بخښنې چې کتاب کې مو د پیښ مثال ورله وړی دی، لیکن موږ باید پې 3 حرکته یاد کړو. په کتاب کې مو د پیښ ده، لیکن دلته 3 وړه حرکات باید موږ یاد کړو. الف یا زر ای، الف یا زر ای. ګورئ، الف چې د یا سره تړم، ژبې مین مې د بالمقابل تالو سره لګېږي، ای ای ای. یا ته بیا پیښ ورکوم چې کېږي ایو ایو ایو. نو ګرانو زده کوونکو، د دې هغه لیکنه به څنګه وي؟ دا به د حرف د تکرار نه اجتناب اوسي. نو دا به په اصل کې څه وي؟ دا اصلا داسې ده ګرانو زده کوونکو، ایو ایو. ګرانو زده کوونکو، د دې لپاره چې په عربي کې ډېره فصیحه ژبه ده، ثقل دروندوالی نشته،
هغه ډیره فصیحه ژبه ده، دروندوالی اصلا نه قبلوي، ډیره واضحه او ډیره اسانه ژبه ده. نو که موږ دا داسې ویلي چې ای یو سکتګي راتله، نو د دې د سکتګۍ د رفع لپاره موږ چې ولیکه ایو ولیکه. څنګه؟ ایو. رانزه کوونکو راسره تکرار کوي. الف یا زبر ای، یا پیش یو، ایو. الف یا زبر ای، یا پیش یو، ایو. رانزه کوونکو دغه شد چې بعض خلک غلط وایي، زه به بعض حروف درته وښیم ګرانزه کوونکو. یو حمزه، بل جیم، بل دال، بل قاف، بل طا، بل با. د دې نه مخکې په بخښنې د شعر مطابقت غواړم. کاف، با، تا. خ اجدو، کا اجدو، کا قطبتا، اجدو قطبتا. د نه بعد د با حرف، همدارنګې بیا د تا حرف. ګرانزه کوونکو که په حروف هجاو کې ولیکو نو داسې لیکو چې تاسو ته اسانه اوسي. ګرانزه کوونکو دغه به شي د حروف هجاو په ترتیب لیکو چې اسانه اوسي. الف ب ت، جیم دال، قاف کاف، قاف طا او بیا کاف. دغه حروف که مشدد اوسي اواز پې بند کو. صحیح ده؟ لکه دابه، دابه. التواب، التواب، اواز بند شو. حج، الدواب، یا اق، یا اط، یا اک. د دین علاوه بل مشدد داسې تلفظ چې اکثر خلک په مغالطه کې دي غلط ده. ګرانزه کوونکو راځو خپل هغه درس ته چې د درس دوام مو په څه شي ده، په یا باندې. یا مو اول زور ورکړو، اوس ورته زیر ورکوو. څه شی؟ همدا شی. فکس الف یا، الف یا. دی باندې هم شد لیکن حرکت بدل ده. چه ده؟ زیر ده. الف یا زیر ای، یا پیش یو. اصلا تکرار که الف یا زیر ای، یا پیش یو، ایو. الف یا زیر ای، یا پیش یو، ایو. چو پاسل که چه ده؟ ای یو ده، ای یو ده. ګرانزه کوونکو مخکې مو ویلي عربي فصیحه ژبه ده، ثقل دروندوالی نه مني. نو څه ده؟ ایو. څه شی؟ ایو. دا خبره مو هم تکرارا پیل وسه چې حمزه ده لیکن د الف په شکل. لا سره تکرار کوي. الف یا زیر ای، یا پیش یو، ایو، ایو، ایو. ورپسې همدارنګې همدغه شی لیکو ګرانزه کوونکو، لیکن دلته موږ او تاسو د الف ته یا د حمزې ته پیښ ورکوو. چې کېږي او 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 او. ورسره د یا حرف لیکو ګرانزه کوونکو. کم حرف؟ د یا حرف. یا حرف ته موږ او تاسو څه شی ورکو؟ شد. الف یا پیش اوی، یا پیش یو،
اویو اویو څه شو اویو چې اصلا داسې ده اویو اویو ګران زده کوونکو دا د دې حالت دی څنګه الف یا پیش اوی یا پیش یو اویو اویو چې اوس به دا موږ او تاسو همدا ترکیب څه شي ته اړوو دې ته چې دغه یا ته به موږ او تاسو زور ورکوو څه شی زور نو دلته که دغه زه واخلم څه شی ورکم زور هم ورکم دلته نو څه شی به کېږي ایه څه شی ایه ایه نو څنګه الف یا زبر ای یا زبر یا چه شو ایه ایه څه شی شو اصلا ای یا همدارنګې ایه دا شد مخکته ولیکم ایه همدارنګې اویه ګرانو زده کوونکو دا چې مونږه شد مختلف حرکات ورته راوستل مختلف حرکتونه مو پرې راوستل تر څو شد ښه وپېژنئ او ښه ادا کوئ هغسې ادا کوئ لکه څنګه چې ادا مونږ او تاسو لازمه ده نو څنګه ایه اصل تکرار کوئ ایه چېرته دې ته یو الف ورکو مونږ او تاسو په سورة فاتحه کې ویلي ایاک نعبد اویه ایو ګرانو زده کوونکو دا و زموږ او ستاسو نننی درس چې سبا به د دې په دوام کې موږ نور وضاحت هم تاسو ته کوو انشاءالله او په آخره کې موږ خدای سپارو من الله توفیق